دا لومړی دوره ده چې په افغانستان کې امریکایي پوهنتون محصلین فارغیږي. د فارغ شویو محصلینو شمیر 20 ته رسیږي. دوی په څلورو کالو کې په دریو برخو د تجارت په مدیریت، سیاسي علومو او کمپیوټر ساینس کې زده کړې کړي دي. د امریکایي پوهنتون د محصلینو د فراغت او د سندونو د ورکړې په مراسمو کې د امریکا سفیر کارل کنبیری، د پوهنتون مؤسسینو، د ولسي جرګې رئیس، په افغانستان کې د امریکا پخوانی سفیر زلمي خلیلزاد او د فارغو محصلینو وقاربو برخه اخیستې وه. د امریکایي پوهنتون مشر ښاغلی سمیت وویل چې دوی ته د دغو محصلینو فراغت لویه لاسته راوړنه ده، او د دې پوهنتون په اړه په شروع کې تصور و چې دوی به بریالي نه شي. په افغانستان کې د امریکا سفیر کارل کنبیری بیا په خپلو خبرو کې وویل چې دا پوهنتون د افغانستان راتلونکي لپاره د راتلونکي نسل رهبران جوړوي، او دا پوهنتون به تر پایه د ځوانانو روزنې ته متحد پاتې شي. From a very small group of part-time دلته د 2008 کال په منی کې د لږ وخت د کمو محصلینو له ډلګې اوس دا د دې پوهنتون د محصلینو شمیر په بې ساري ډول 99 ته په دې سپرلني سمستر کې رسیدلی دی. لکه چې ښاغلی سمیت وویل، پلان کې ده چې د راتلونکي کال تر پایه دا شمیره 0 محصلینو ته ورسیږي. دا یو لویه بریا ده. د فراغت دی مراسمو ته د امریکا د پخوانی ولسمشر جورج بوش میرمنې لارا بوش هم پیغام استولی و. هغې پکې د پوهنتون د ښو معیارونو او زده کړو یادونه کړې وه، او دا پوهنتون یې د افغانستان د ښې راتلونکي لپاره مؤثر وګڼه. تر ډیره له دغه پوهنتون نه فارغ شویو محصلینو ویل چې د دې پوهنتون زده کړې خورا لوړې دي او د زده کړو نه خوښ دي. غلام فاروق مجددي چې د دې دورې تر ټولو ممتاز محصل دی، اشنا تلویزیون ته وویل د لیسانس زده کړې عالي وي، خو د ماسټرۍ لپاره دي د په ګډون نورو ته هم ښې زمینې برابرې شي. زه غواړم چې دې نه مخکې خپل تحصیلات ادامه ورکوم، او ماستری کارم فول برایت کې کاندید یمه، او نبراسکا پوهنتون کې زما پلیسمنت هم شوی ده. په فارغ شویو محصلینو کې نجونې هم وي. خاطره افغان د کندهار ده. زده کړې په مجموع کې ډېر عالي وې، او زه پیام زما خوند وروڼو ته دا دی چې که وکولی شي په دې پوهنتون کې ځان شامل کړي، ځکه چې دا په بین المللي سطح عیار او ستاندارد برابر پروګرامونه دي. په افغانستان کې د امریکایي پوهنتون چارواکي وایي چې دا لومړۍ جوپه وه چې له دغه پوهنتون دا شمېر محصلین فارغ شول. اوس دغه پوهنتون په پام کې لري چې د افغانستان نورو ولایتونو ته هم د دې پوهنتون څانګې پراخې کړي. رحیم ګل څاروان، اشنا تلویزیون، کابل.